تمام يا تعويض ستوا يا وسرنگا استعماليگي تمام تون يا تعويض سمريوي يا هډوكي يا سليكلوي يا بنگړي او يا تارونه وغيروي د ماشومانو په غاړو کې يا کورونو يا موټرو ته ځوړنديږي. تمام تون ته ځکه وايي چې عربو به دا ګمان کاوه چې دې سره د دوا او شفا پورواله راځي. دا د دې لپاره استعماليږي چې د نظر مصیبت پرې دفاع او یا اوچت شي، دارنګه د ناروغۍ یا د شیطان د ضرر نه محفوظ شي. د تعویض د شکلونو نه دا هم دی چې سمری یا هډوکي یا کنجکې په تار کې واچول شي، یا توره ټوټه ځینو موټرو ته ځوړن شي، او یا وړوکې مصحف په وړوکې ډبې کې بند کړی شي او په سینه پورې ځوړن شي، او یا لاس یا مټ ته تارونه او بنګړي واچوي. د تعویضونو انواع او احکام. د تعویض دوه انواع دي. لومړی نوع یې کله چې تعویض غیر د قرآن نه وي، دا په دوه ډوله دي. لومړی ډول یې شرک اکبر یعنی لوی شرک دی، دا د توحید سره سراسر منافی دی، لکه داسې تعویض وړندول چې په هغې کې غیر الله نه مرسته غوښتلی شوي وي، او وایي چې دا تعویض په خپله بذاتهي مصیبتونه دفع کوي او یا یې اوچتوي. دویم ډول یې شرک اصغر یعنی کوچنی شرک دی، دا هغه تعویض دی چې اچوونکی دا عقیده لري چې دا تعویض د مصیبت دفع کولو لپاره یو سبب دی، چې په هغې کې داسې خبرې لیکلی شوي وي چې څوک پرې نه پوهیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي څوک چې تعویض وړند کړي شرک وکړ. دویم نوعی دا دی چې تعویض کې قرآن کریم لیکلی شوی وي، داسې تعویضونه زوړندول هم جایز نه دي، د وجې د هغه حدیث چې په عام ډول د تعویضونو زوړندول نه پکې منع راغلي، او دې لپاره چې شرکي تعویض ته یوه لاره جوړه نه شي، او دې لپاره چې قرآن کریم سپکاوی پکې ونه شي. د مصیبت د دفع کولو یا لرې کولو لپاره څه پکار دي؟ یوازې په الله تعالی باندې ځان سپارل او شرعي دعاګانې او اذکار ویل پکار دي.